د پروان ولایت قربندري ځوانانو لولوري د استقلال جام تر نامه لاندې سیالۍ د لسو لوبډلو ترمنځ پیل شوې. د پروان ولایتي مسؤلین بیا د ځوانانو د لاسنیوي او له دوی سره د مرستې ډاډ ورکوي. بیا ټورنمنت د استقلال جام تر سرلیک لاندې موږ دا ټورنمنت په لاره شولای دی د کې لس ټیمه یعنی لس لوبډلې برخه لري چې تقریبا تر لسم د میزان پورې به دا مخ ته لاړ شي ان شاء الله د لسم د میزان به موږ فاینل وکړو. کمپلیکس جوړ شي، اکاډمي جوړه شي، نو ان شاء الله چې دا وطن ورځ په ورځ په ترقۍ باندې روان دی، پرمختګ روان دی، نو داسې وخت به هم راشي چې ان شاء الله موږ یو اکاډمي لرو، یو کمپلیکس به لرو چې د ځوانانو د مشغولیات لپاره او د ځوانانو د ساتنې او د ولسونو د خوشحالۍ لپاره به دا کارونه کوي. ان شاء الله پروان با د نورو ولایتو سره سم جوګه په جوګه اوګه په اوګه ان شاء الله لوبې به یو ځای ترسره کوو. بلخوا لوبغاړي د معیاري لوبغالي د نشت خبره کوي، پر مسؤلینو او پانګوالو د مرستې غږ کوي. موږ هسې معیاري ګراوند نه لرو او معیاري ګراوند ډېر مشکلات دي په دې ګراوند کې، د پروان غوربندري شینوارو ولسوالۍ کې هر کال د ځوانانو د روزنې او خلکو ته د خوښۍ په موخه د کرکټ سیالۍ ترسره کیږي چې دا یې څلورم پړاو دی. دا لومړی ځل دی چې د لوبغاړو د بلاتیا په موخه په هټبال لوبې ترسره کیږي.